پھر ڈپریشن کی اپا خپلا بلے وی دی سر ریزن سے پرسنل وجوہات تے وہ ڈپریشن کی انسان ذات اس تا حقیقت وای ما چکل د انسان دنیاوی خواہشات دیر شی کنا دیر شی نو دت ڈپریشن جوڑی گی اللہ پاک انسان تا ہر یو شی پخپل ٹائم باندې پخپل موقع باندې مقرر کرے ورکی خوچ دے کل د اللہ پاک سے رزید شروع کی چې دا شی ما تا د دینا مخ کے پکار دے نو دے پر ڈپریشن کی پریوزی نو اکثر خواہشات یو شی بل الحمدللہ صلی اللہ کہ ہر سے پورا کی ادارے پر میڈیا نا اس کی آن سکرین یو خلق گوری اگر ٹائم کے بم دا شو کچھ دسی فیم ملا او شیو شے بل شے خلا پا کرلا یو ٹائم سیٹل کڑے واو نو اگر سر بیا چھ کم دے دیر خلق رہو تنو نن الحمدللہ دا دیر خلق کچھ زی کانسلنگ و کم دے ڈپریشن ستا بیس ڈاکٹر اگر چھ سوک خپل تیرا ہو تی پچھ پچا بانی تیر یا غلب یاد بل تکلیف ہم فیل کی گی نو الحمدللہ زی پا معاشرے کے نن سبا ام دغا میسیج ام دغا پیغام ورکوما زمونگ دا خلق چھ کم دے دا دیر درد زب پلی غمز پلی خلق دی دا کدی کی تد فن خلق وګوره الحمدللہ ما دو درې زینو کې چې کوم ترانس کمیونټی دا ترانس جنډر ورته خلق وای خلق ته کرک کوي خو زور شم پسر ور لاس کې د ممنا بچی از ما رور اس تم فیملی لري خاندان لري بیک گراوند لري اغه دو اگانیو کې نو زما یو د زړه وسی دی او پند او بل ز خلق ته هر ټایم ویلکم کوم زما زیات تر ټایم ز میډیا پیپل سره دومره ریلیټډ نیم چې کوم عوام ماته مینه راکړي دا غی کالز دا غی میسیجز دا د خبر جواب هغه ته زه هر ټایم ناست ته مومدا شیز دي او باقی برند الحمدلله د یو وړو کې سیټ اپ نه مې کار واغستو بل چې یونیورسيټي ټایم راغی بس اډوکیشن سره مې دومره شوق نو چې کمه د اډمیشن روپې وغه نه مې دوه درې شي اتر راوړل فریګرنس سره بچپن نه تړل شي او سل الحمدلله دوه درې برند سره امبیسډر هم کار کوم خپل هم زما د دنیا سیټ اپ ترو انستګرام ترو ټیک ټاک سیل پرچیز زما روان زبردست تاسو برند نوم چدا زما د برند نوم طيب امتي دي ما دغه امتي لکه بده زما ما خلک امتي باندې کوي